Da qar sa di dukandaran u pabilun ki da zargun rupo da izafi tax pa izat ehtijaji muzahira kade da awai ki dwi ta pa hech shakal da izafi paise ne di qabuli da muzahira da qar sa di da dukandaran u belabel u tanzimun u pa sharika pa paruq azam chok ke kade da qar ta che da wabde da qarwa ku pa zid nari u wakhali aw bi arus te da wabde da ptar ta pa mardan rood yo lariun khum u wisto da dukandaran u da tanzim tajir itikhad mashrib te arusin sarap wai چې د وابډې چارواکو په سیلاب کې را بغلی شوي رقم په مت کې دوی پسې ټکسونه راچولي دي چې دوی ته په هیڅ صورت قبوله نه دي او باید چې دوه ورځې کې دې خپله فیصله واپس واخیستی شي ګینې دوی به شټر ډاون هړتال شروع کړي په بجلۍ کې د بل ایډجسټمنټ په نوم باندې دوی پیسې رالیږلي دي او هغه د 9-10 هزار نه والا تر 20-25 هزار پورې دي دوی د چمن په لومبۍ ورځ رالو دوی ویل چې یاره دا کمپیوټر غلطي ده کلریکل مسټیک دی او تاسو بیلونه راوړئ محض د خپل کرپشن دی د وابلې چې کوم اهلکار دی ټول بنوي زه دا ونم چې ټول وي خو خلک به پکې وي خو دوی یو د وابلې د قانوني د بجلی چې کوم ده زما په خیال دا ټول 400 د بجلی د لوړ برابر ده چې په دې یو قانوني کې څومره بجلی سوځي دا ټول وابلې د 400 برابر ده د هغه خو چون کې د دوی بل نشته لاسز به لازم راځي چې لاسز راشي نو هغه بیا په دکاندار تاجر نه برابر وي نو دغه سیستم نه یو تیار د کال 2022 په اگست میاش کې چې کوم سیلاب راغلی و نو د سیلاب ځپل سیمو لپاره د بجلی د یوې میاشتې بیلونو ماپ کول اعلان شوی وو خو اوس د وابړې چارواکي وایي چې دا ټکسونه نه دي بلکې هغه رقم دی کم چې بخلی شوی وو خو ولسوال چې باید حکومت ته په خپلو پالیسو غور وکړي او د سیاست د پړقول لپاره دی داسې فیصلې نه کوي چې بیا وروسته ولس ته ستونزې جوړوي الب خان شیرپو دلبر نیوز 400 د 400